قدرمنو دا ټایم کې تاسو کته شي چې زما بیک گراوند چې کوم دی نو ماشاءالله پاغي باندې لیکلي دي تقریبا داسې 100 کې چې دنه برابر شي وي ټو ناول خو ز ساده ګل صاحب ته چې کوم دی د دې مبارک باد ورکوما چې الله پاک دې نور هم کامیاب نه درلر کې خدا راته وایا چې تاسو چې تاسو سوچ کړو چې زما چې دنه دومره د یو صفر نمبر سٹارټ اخلم بیا چې دنه دومره های لیول ته زما چې دا خیال کې مراغلو چې دا ساده ګل جوړيږي او یوټیوب باندې زما مینوال راځي سو وي ډیر مننه تاسو تاسو د کیمرمنانو تاسو د چینل ډیر شکریا ده کوم چې تاسو راځي زمونږ او زمونږ د پارټي کې شریکاتو کو الله دې تاسو کامیاب لري الله دې تاسو خوشاله لري زمونږ د زما د سوچ منو ما به پندای کې کبړ کار کو او د کبړ چې کله به چټي راځم بس دلته به مې دا ګپ شپیو اکثر به فیسبوک د پاره جاتا یو خاکه غم وسوس دونه ټی بینه کې غیر خاکه ساده کړه او ور به بیا به لاړم پندای ته ما د پندای کبړ کو ما د سوچ دی کو چې د سیو سوشل میډیا کې به داسې یو دغه راځي چې ما ته په هغه کې نامونه ملاوېږي او دا څومره مینهوال چې دي سوشل میډیا والا چې کوم کسان دي دا به ټول داسې په اتفاق راټولېږي او ما له به داسې یو پارټي راکړي الله دې خوشحاله وباس ته زما سوچم نو او زما لپاره ډېر د خوشحالۍ خبر ده ډېر زیات خوشحاله یم فیملی چې کوم ده فیملی ستاسو فیملی څه رسپانس دی ستاسو لکه څه هغه چې کوم دی نو څه جوابي خبره ترې دي تاسو چې تاسو ګوري په داسې لیول کې تاسو ګوري نو آیا لومبی کې خو به خامخا تاسو باندې اعتراض هم کېدو خامخا به تاسو ته مسلې وي نو د فیملی ته اوسره څه رسپانس دی بس هغه د خاندان د طرفه وایي چې خدای شته ما ته څه پابندي په ما نه ده لګولې هغوی ته پته ده چې ردس دي باندې داسې نه دي ویلي په چا پسې خندا نه ده کړې چا په مخسر پسې خندا نه ده کړې چا په قام قبیله پسې خندا نه ده کړې داسې څه خبرې ترې ما نه دي کړې او نو ما زما مشرانو له زما خاندان له ما داسې ګیله را وړې چېرا هغوی ته به د چا چوپ ورته ګیله وکړي چېرا ساده ګل دا کار وکړو داسې خبرې وکړه نو وی زکه په مامه په فارم کې او خوشالي کې ملاته او اجازه ته مده وی رسېړه جيره ستا کردار سي دي وسته کو ها ساده ګل شپدار ته وایا چې تاسو د کبان پر نه نه پوره دا سفر چې تاسو تیر کو نو هغه جون چې کوم دې ته وتا یاد شي نو پړه کې موسه سمې د سو یو چې دار ته یاد دا خو الډي بس دې ماضي دا نه یو ماضي یو مستقبل دا خو مستقبل شو نو سمې څه بس د کبان کار چې مې کوم وخت کوه هغه زندگی د غریبۍ زندگی او اوس زندگی چا دومره توجه درکړې و نه لچړه یي خبره لکه زه چې څنګه خپل ځان نو خبر او څنګه د شریخات ته په نه خبرو کې رالم او دوی زما دومره عزت وکړو زما د مشرانو عزت وکړو زما د کلي علاقې د خلکو عزت وکړو او الله دې دې عزت وکړي چې زما ذهن هم نه منل چې دا دومره خلک او دا دومره مینه محبت مې د سوکرا کوي او دا زما په سر را کوي بس الله دې خدا او بس ساتي مخکې درته وایي چې زمونږ کتون کې دی ګوري د پښتنو د پاره څه سوچ لري تاسو ز خپل پښتونخوا د پاره د خدمت په توګه باندې څه سوچ لري چې څه کول غواړي مخکې مینې محبت خپل منځ ساتي او اتفاق ساتي د یو بل خیر ساتي ښه اخلاق استعمالوي او چې چم ښه اخلاق استعمالول د غیر سره مینې محبت استعمالو نو ان شاء الله چې نه به جنگ نه به جګړې نه به اتفاقي او نیک عمل پنځه وخته مونږ او داس دا مونږ له بکار دي ټول مسلمانان دا او پښتانه په اتفاق د دې سره ان شاء الله خا زمونږه اخر کزم کوم کې داس تاسو ګوري خو دا مې چې تاسو کله په سکرین باندې راځي نو ساده ګولم یي ټوک مارم یي مزاق هم کوي نو آیا ریل لایف کوم تاسو داسې یي غنا سیریس کزه د دوی مې چې ما نن ځان داسې ساس کوي چې ما په مړي ځل ما ځکارې چې ما پاکی کپڑی واچو یا می دونه ځان تاس کړی واس کټو سپینی کپڑی کې زما ټولی کپڑی چې کی بیا تور یا خړی پړی او هغه کې ساده ګولی باندې چې بریل کې ساده ګولی مخ نن ځان په دی وجه شادي خال تر دوه نمرې دل مری مونږ خزان باندې لاس ما سوال دی مننه زمونږه کتون کې دی ګور نو هغه ته سوې زخپل سبسکرایبر شې نه شکریا هم مدا کول مو کړه د ملو شوی دا او نور مینوال چې کوم تاسو سره مینن کوي هغه ته بس سوې بس زمونږ چې څومره مینوال اند په غوي معنی دوا سلام کوم او غوي ته چې تاسو ډیره مننه تاسو دی الله عزت وکړي
ستاسو د سپورټ په وجه باندې نن ما ته پلی بټن ملاو شو او ما داسې یو پروګرام زما ملګرو ما لپاره راساس کړو چې تاسو ما له مینې او سپورټ نه مې راکړی او زما ملګرتیا تاسو نه مې کړی نن به زما 1,00,000 سبسکرایبر نه برابرېدلی زه ستاسو ډېره شکریا ادا کوم او د دې پیج چې دا کوم پیج باندې زه تاسو سره لګیم دا چې څوک ګوري د دوی دا چینل چې کوم دی دا سبسکرایبر کوي مخکې شیر کوي لایک کوي ښایسته ښایسته کمنټس ورته وکړي چې دوی نور هم دغه شان ته مخکې پروګرامونه راساس کړي ښایسته ښایسته ستاسو لپاره ډېره مننه ډېره مهرباني ستاسو د ټایم راکول